مردم یک در خوف کردن که طالبان شود مردم را بگیره بزنه دوباره یک رقم به تو خوف کردن مردم خدا کشید رفتن به مرکز رفتن به مرکز به کابل رفتن ډیر ضعیفه جنگ وای سې شم نو دوی مقاومت ونه شو کړای مونږ سره د الله په نصرت باندې دوی شکست و خوړ خپل مابین کې دې ارتباطونه قطع شول ټول تسلیم شول راغله چې حقیقت یې ولید چې تسلیم شول مرګ مونږ ونه کپګي او ټول تم ختم خاتونه ورکړه د امن او خپل کورو ته بیرته واپس راستنېدل د خپل ژوند عادي ژوند ته نو مونږ خاتونه ورکړه عامه معافي اعلان ده ورته که هغه څومره غټ مجرمین وي هغې ته مشکل نشته ده